د ژمي یخه سهارو درنه لوخړه په ښار خپروا لاره نه ښکاره کیده او هر څه د سپینې چوپتیا لاندې پټو زه د سړک پر غاړه ولاړ وم په ګوتو کې مې سګرټ بلو لوګي به مې ورو ورو خوشې کاوه چې د لوخړې سره به یو ځای کېده او ورک به شو عجیبه صحنه وه نه معلومېده چې لوخړه د موسم ده که د سګرټ د لوګي دواړه به یو بل کې ورکېدل لکه یادونه چې د وخت سره ګډ شي او بیا هیڅ شکل ونه لري ما ژوره ساه واخیسته زړه هوا مې سکوته لاړه او د لوګي سره ګډ شوه لکه در چې له ساه سره یو ځای شي ښار خاموش و موټرونه به کله کله تېرېدل خو آوازونه به هم په لوخړه کې نیمګنګړي پاتې کېدل ما یو پف واخیست او د سګرټ لوګي مې مخې ته خپور شو خو هغه هم د ژمي په سپینه پرده کې ورک شو ما سوچ وکړه شاید مینه هم همداسې وي کله چې سړه شي نو وخړه کې لټوي هیرت په د لوګي او هیرت په د لوګي لاسونه مې یخ شوي خو بیا هم په ګډه ورکېدې او زه حماق سے د ژمي په سړه فضا کې ولاړ وم د لوخړې سګرټ لوګي او خاموشو یادونو